درنو لیدونکو السلام علیکم له تاجکستان هیواد سره ناندری امارات دفاع ته استشهادیان ورلیږلي طالبانو د هیواد په سرحدي یعنی په ځانګړي توګه شمالي سیمو کې استشهادي کنډکونه جوړ کړي او خپل ځواکونه یې پکې ځای پر ځای کړي دي د بدخشان مرستیال والی رسنۍ ته ویلي په استشهادي کنډک کې هغه ځواکونه شامل دي چې په خوا به ځانمرګ بریدونه کول له تاجکستان سره سیاسي اړې دوړې هغه مهال زیاتې شوې چې ولسمشر ویلي وو اسلامي امارت باید د ټاکنو له لارې ټول ګډونه حکومت رامنځته کړي تر څو ټول قشرونه یې ومني بل خوا د طالبانو د اوبو او برېښنا وزارت وایي کمال خان بند ته د برېښنا د تولید دستګاه ټول وسایل رسېدلي دي او ژر به یې د نصب چارې پیل شي د اوبو او برېښنا سرپرست وزیر مولوي عبداللطیف منصور له مسؤلینو سره په خبرو کې ویلي دي چې د دې بند 95% چارې بشپړې شوې دي یاد بند د جمهوریت په وخت کې پرانیستل شوی و لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پای پورې لیدلی وي که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښه وخت